د خلکو لخوا له خلکو سره د مرستې دود او اړمنو سره د مرستو په موخه د رامنځته شوي خیریه بنسټونو په کړنو له کابل نه د افغان لودي خیریه ټولنې مشر ښاغلی عبدالولي پښتونیار پر سکایپ راسره دی. ښاغلی پښتونیار صاحب، ستړي مشئ، له راتګه مو مننه. په هرات کې خلک وایي چې په دښتو کې یخې هواد کې شپې او ورځې سبا کوي. ډېرو خیریه ټولنو ویلي وو چې هلته کورونه جوړوي. ستاسو معلومات څه دي؟ مننه رضوی صاحب، اوس پیلن خو کارونه جریان لري. پیلن دځینو ارګانونو لخوا نهچې وعدې سوې وې، په اشارتونو باندې کارونه روان دي. او خو د هغه تر څنګ خلک له ډېرو مشکلاتو سره مخامخ دي. هوا ډېره یخه ده او پښتنو کې یعنې د ژوند هغه وسایل نشته. او بل تاسو ته بهتره معلومه ده چې هرات ځینې بادونه لري، نو هلته ډېره یخه هوا ده. په نږدې وخت کې هم موږ تللي وو، د مجرمونو هلته تللي وو. هو، په هغه سیمه کې چې ده خلک له ډول ډول ناروغیو سره مخ شوي دي. ماشومان اکثریت مریضان دي، همکاریان یې روان دي د نویو ارګانونو مجتاتو لخوا نه، د خیریه بنسټونو لخوا نه. او اوس پیلن هم یعنی ډېر یعنی هلته د ژوند امکانات. او پښتونیار صاحب، پر دې خبر یو چې هلته خلک ستونزې لري، پوښتنه مې دا ده چې مرستندویو ټولنو تر کومه حده پورې مرستې کړي چې دوی لپاره سرپناه جوړه کړي؟ یو بله موضوع چې مهمه ده، هغه دا ده چې وایي خیریه ټولنې او خیریه مؤسسات چې دي، دوی سره همغږي نه لري. یو ځای کې مرستې بیخي ډېرې کېږي، یو ځای کې نه رسېږي، یو ځای کې حتی مرستې عیف کېږي، بې ځایه مصرفېږي. مننه په دغه وایلو کې سیده دغه مشکلات وو، یعنی ځینه ځایونه کې په هغه کلي په لاره کې وو، هغو ته حق امکانات صحیح کېدل برابرېدل. خو په ځینو خلک یعنی داسې له دې شیانو نه بیا محرومه وو. خو په وخت تېرېدو سره بیا هغه مشکلات حل شولو. هغه کوم کلي چې مثلا د مرستو دا پدې برخې پاتې وو، بیا د هغو سره یعنې په وخت سره په کافي اندازه مرستې وسوې چې خیریه بنسټونو لپاره د مجتاتو لخوا نه. او کومو خلکو چې یعنې کومو ارګانونو چې همغه د همکارۍ وعدې کړې وې د کورونو جوړولو، په هماغه باندې کارونه روان دي. او بنسټونه او مجتات اوس هم هلته چېپونه یې فعالیت لري او خلکو سره په کافي اندازه باندې مرسته مرستې کوي. خو بیا هم دغه کفایت نه کوي چې هوا ډېره یخه ده. نو موږ اوس پیلن د افغان دودي خیریه بنسټ لخوا یعنې موږ ژمنۍ البسې هلته توجیه کړللې. په ځینو سیمو کې لکه تاسو مخکې یادونه وکړله چې ځینې کلي بې برخې پاته وو، هغو ته مو خوراکي مواد ورسولو. حتی نغدي مرستې د افغان دودي خیریه بنسټ لخوا وسوې، همداسې د نورو بنسټونو لخوا هم وسولې. ستاسې بنسټ پیسې له کومه کوي؟ د موږ بنسټ چې ده، د موږ سره ملي تجاران مرسته کوي. د افغانستان ملي تجاران یعنې په دې کې د موږ سره پره ونډه اخیستې ده او له موږ سره یې پرته مرسته کړې دي. د افغان دوی خیریه بنسټ دغه د کورونو مسله د طالبانو حکومت تر څنګ ګڼ شمېر نورو خیریه مرستندوی ټولنو هم ویلي وو چې په هرات کې کورونه جوړوي. تاسو مخکې لږ ورته اشاره وکوله، دا پر اختیا دغه کورونو باندې کار روان دی او چارې تر کومه حده مخته تللې دي؟ تر ژمي را رسیدلو مخکې به دغه کورونه تیار شي؟ په دې دا بالکل خیریه بنسټونو یا ځینو نورو ارګانونو چې وعدې کړې وې په هماغه د کورونو جوړولو په هماغه باندې کار روان ده. ځینو کورونو کارونه چې دي دیرش فیصده په مخ تللي دي، ځینه تر څلوېښت فیصدو پورې تر پنځوس فیصدو پورې کارونه په مخ تللي دي. خو بیا هم هوا ډېره یخه ده، خو ژمی خوا ده. اوس پیلن یعنې ژمی ده رارسېدونکی ده. په نږدې ورځو کې فکر نه کوم چې هغه دې په نږدې وخت کې جوړ شي، کېدای شي یو څه ناڅه وخت واخلي. پښتونیار صاحب، د دې لپاره چې د خیریه ټولنو کړنې همغږي شي، هماهنګ شي، ستاسو وړاندیزونه څه دي؟ د موږ خو خپله د هغه ارګانونو ته یعنی د دوی باصلاحیته دي. نو د دغه ارګانونه یو په خپل منځ کې یو کوډینیشن، یو هماهنګي ولري. او
یو بنسټ وغواړي چې مثال په کورونو په برخه کې برسته وکړي، بل بنسټ وغواړي چې مثال په راکي موادو په برسته وکړي، نو دې دوی هم هنګ دې درځي. مانا لکابل نه د افغان لودي خیرت ولني مشر خاغله عبد الولي پختون یار کور مودن چې په خبرونه کې سره ګرځي.